د استازو جرګې غړي او د دغه جرګې د بهرنیو اړیکو د فرعي کمیټې د منځني ختیځ مرستیال ټیم بورشت ویلي چې د امریکا یانو د ټاکس پیسې باید د دوی دښمنانو جیب ته ولاړې نشي. د امریکا د استازو جرګې هغه لایحه تصویب کړې ده چې له مخې طالبانو ته تا د دې هیواد د نقدو پیسو لیږد بندیږي. په همدې موضوع د بحث لپاره له لندن نه د اقتصادي چارو کارپوه ښاغلی دریاخان بهیر او له فرانکفورټ نه پخوانی افغان ډیپلومات ښاغلی امیر محمد ګران پر سکایپ راسره دي. دواړه ستړي مشئ، په خیر راغلی. ګران صاحب، د استازو جرګې غړو د کومو نقدو پیسو خبره کوي؟ آیا امریکا طالبانو ته نقد پیسې ورکوي؟ ډېره مننه اریوزای صاحب، تاسو ته او د بحث پر ما همدارنګه ټول لیدونکو او تخنیکی همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. ما هم دغه د امریکا لخوا چې په رسنیو کې دا راپورونه ډېر خپاره شوي دي چې هره هفته 40 میلیونه ډالر طالبانو ته ورکول کیږي، دغه حق له باندې متضاد راپورټونه دي د رسنیو لخوا. مثلا په ځینو رسنیو کې ما دغه لوستي دي چې دغه مرستې د پردی تر شا یا د پردی لاندې د امریکا لخوا طالبانو ته سوغاتونه او معاشونه ورکول کیږي. او بل دا دی چې مثلا ځینې بیا وایي چې دغه 40 میلیونه ډالر او ځینې نور کومکونه دغه افغانانو ته چې په ډېر ستونزمن حالت کې دي هغوی ته مثلا د مرستې په خاطر باندې ورکول کیږي. ولی خبره دا ده چې دغه لایحه چې د امریکا د استازو په جرګې یا کانګریس کې فیصله شوې ده، دغه به زه فکر کوم سنا مجلس ته هم ځي او د هغوی له فیصلې څخه به هم تیریږي. بله خبره دا ده چې دغه متاسفانه په دغه ستونزمنو شرایطو کې چې بله ورځ د ملګرو ملتو عمومي سرمنشي ګوتریچ وویلې چې 25.1 میلیونه افغانان خوراکي توکو ته او عاجلو مرستو ته اړتیا لري، او له بلې خوا په افغانستان کې متاسفانه کارونه نه پیدا کیږي. له بل د طالب چارواکو لخوا مثلا په شجنو باندې ډېر فشارونه دي، په سیستماتیک ډول باندې له ټولو ټولنیزو فعالیتونو څخه بې برخې کیږي. او بل دغه وس چې دوی فرمان راایستلی دی چې ښځې که 20,000 افغانۍ کار کوي که 15,000 افغانۍ کار کوي هم باید په کور کښېني او 15,000 افغانۍ معاش واخلي، دا یو غیر عادلانه فیصله ده. نو په دغسې شرایطو کې چې افغانان سخت اقتصادي مرستو ته اړتیا لري، د امریکا د کانګرس لخوا د هغه تاسو ورته اشاره وکړه رنګ پل او نیک مکال دوی دغسې هڅې کوي چې افغانانو ته دغه مرستې بندې کړي، دا به غیر عادلانه او له افغانانو ګران صاحب خو پوښتنه هم دلته وکړمه. تاسې مخکې د 40 میلیون ډالرو یادونه وکوله، طالبانو تل د امریکا نه د مرستو ترلاسه کول رد کړي دي. هغوی وایي چې یوازې خیریه کارونو لپاره مؤسساتو ته پیسې راځي. تاسې هم یادونه وکړه معاشونه دي یا نورې پیسې دي، د دغو 40 میلیون ډالرو نه بغیر د نورو پیسو ورکړو امکان شته؟ نو ګوریا دلته د سیګار مؤسسې یا دغه هم راپور خپور کړی و یو څه وخت مخکې چې طالبانو ته هغه وخت چې په قدرت کې د امریکا لخوا راوړل شول لږه وخت تر اوسه پورې له 2 میلیارډو څخه زیات اقتصادي مرستې ورکول شوي دي. نو دلته داسې ویل کیږي چې دغه د پردې لاندې امریکا طالبانو ته سوغاتونه ورکوي، مرستې ورکوي، له هغې جملې څخه همدغه 40 میلیونه ډالر او ځینې نور یادیږي. بله خبره دا ده چې امریکا اوس په دغه سیمه کې چې هغه مرکزي آسیا ده او غربي آسیا ده، هغوی په دوو جبهو کې بوخت دي او مجبوره دي چې طالبانو ته یا ځینو نورو ته کومک ورکړي. مثلا په منځني شرق کې هغه دی تاسو ته معلومه ده چې ده 1 اکتوبر د تېر کال څخه تر اوسه پورې په رفا او په غزه کې ډېره شدیده جګړه ده چې تقریبا 8,000 خلک یې وژلي، 20,000 اطفال او ښځینه یادیږي. نو خبره درته دا ده چې امریکا وایي د پردې لاندې طالب ته کومکونه ورکوي تر څو هغه خپل پټ اهداف
د طالب په ذریعہ باندې په دغه سیمه کې عملی کړی. مانا نه ډیره زیاته بهر صرف ستاسو موندنې څه دي؟ دا څومره پیسې دي او کباندې شغیزه به سوي؟ سلام نو درنوای تاسو ته بس قدرمن میلمان او تاسو له طریق تاسو ټول محترم لیدون کاوریدون کوته. البته پرته له شک چې ارزای صاحب فعلی شرایطو که افغانستان خلق بد اقتصادی سوند و سماوجی دی او هر امرسته پا هر انوان چه در افغانستان جغرافی تن نووزی دا پرتل شکش در افغانستان در خلق و پا اقتصادی و چند اصف خل تاثیرات لری خو دغه مرستې هڅه چې په گزارشاتو کې موږ وینو دا هغه زیات اشاره هغه د هفته یا اونۍ څلوېښت میلیونه ډالر دی چې په کڅوړو کې نغدي ډول افغانستان ته سپارل کېدل او دا افغانستان کې نه ده چې کوم دولتي بانک ته سپارل شي او خصوصي بانک ته سپارل کېدل او دا خصوصي بانک له طریقه بیا دا به هغه دفاترو یا اداراتو ته چې هلته ورته اړتیا وه بیا ویشل کېدل. نو پرته له شکه چې د افغانستان په اقتصاد باندې خپل مثبت تاثیرات درلودل، یو چې یو تعداد خلک د ده نه مستفید کېدل مستقیما، او دویم دا چې کله چې بهرنی ارز په تیره بیا ډالر افغانستان ته راځي او مارکیټو ته راوځي، نو د ده طبیعتا ضرورت دی چې دا واړول شي افغانیو ته. نو کله چې دا افغانیو ته واړول کېږي، دا د افغانیو د ارزښت په ساتلو کې یا د افغانیو د ارزښت د لوړ ساتلو کې دا خپل مثبت تاثیرات لري. نو دا خپل هغه نفی چې د افغانستان خلکو ته رسېدلې. خو متاسفانه وایم که دغه مرستې چې اوس دا تصمیم چې فعلا نیول شوی او پرته له شکه چې سنا مجلس ته هم بلاړ شي او دا ترکیب چې سنا مجلس کې موجود دی جمهوري خواهان دین او پرته له شکه چې هلته هم به دا تصویب شي او دا به عملي شي، خو د ده تبعات بخښنې سره د ده تبعات یوازې دا نه دي چې د امریکا یا د متحده ایالاتو د مرستې افغانستان ته کمیږي یا محدودیږي یا ډېرې شدید کنترول پرې وضع کېږي. مهمه دا ده چې نور هغه هیوادونه یا هغه سازمانونه چې افغانستان سره مرسته کوله د دوی د مرستو په څرنګوال د دوی د مرستو په کچې باندې هم تاثیر کوي. نو دا یو تعداد نور هغه هیوادونه هم البته په ده به وهڅوي چې دوی د خپل مرستې افغانستان ته محدودې کا یا په هغه باندې نظارت زیات وسیع کا. او دویمه مسله بله دا ده آریبزای صاحب چې ددنه یو خو د مرستې افغانستان ته د بشري مرستو تر عنوان لاندې راځي، خو هغه څه رقم ترې ګټه پورته کېږي هغه یو بیل بحث دی.